زه د حکومت څخه غواړم چې معلولین و معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورت سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د جرگو او مرکو تاتوبی پکتیا از ولایت‌های تاریخی و فرهنگی افغانستان و مرکز زون ولایت‌های جنوب شرق کشور است. بالاحصار گردیز از تاریخ و فرهنگ کهن این ولایت سخن می‌زند. پکتیا در کنار داشته‌های سرشار طبیعی مهد چهره‌های صفحات تاریخ افغانستان نیز بوده. نکته برجسته دیگر این ولایت همدیگرپذیری و همزیستی میان اقوام از جمله پشتون و تاجک است و اما با توجه به اهمیت تاریخی و فرهنگی و بافت اجتماعی آن چقدر توجه به این ولایت صورت گرفته است. اساسی ترین دغدغه مردم این ولایت چیست و دستاوردهای مسئولان از چه حکایت دارند؟ اینجا در صدای مردم. پکتیا ولایت ته له داخلېدو سره د واورینو غرونو په منځ کې دنګ منارونه د هر لیدونکي پام ور اړوي. پکتیا د افغانستان په سویل ختیځ کې د لرغوني تاریخ او کلتوري رنګارنګۍ لرلو سره د هیواد له ستراتیژیکو ولایتونو څخه دی. دغه ولایت په ختیځ کې له خوست، شمال کې له لوګر او سویل لویدیځ کې له غزني او سویل کې له پکتیکا ولایتونو سره ګډې پولې لري. دغه ولایت 14 ولسوالۍ لري او مرکز یې د ګردیز ښار دی. د دغه ولایت اوسیدونکي پر کرنه، مالدارۍ او لاسي صنایعو اوبدلو بوخت دي. د دغه ولایت ځوانان له زده کړو سره لیوالتیا لري او په پکتیا پوهنتون کې زده کړې کوي. به نام خداوند یکتا سلام و درود بر شما. به برنامه صدای مردم یاد خلق و غگ خوش آمدید. برنامه صدای مردم این بار در ولایت پکتیا میان مردم و مسئولان وسیله می شود. برنامه صدای مردم یاد خلق و غگ عموماً برای رفع چالش ها، نگرانی ها و خواسته های مردم ترتیب میشه. خواسته ها و چالش ها و نگرانی های مردم را به گونه‌ای مستقیم میان مردم و مسئولان در میان میگذاریم. من حامد بهرام هستم و مهمانانم در پنل د پکتیا ولی مرستیال خاغلی انعام الله صلاح الدین، د پکتیا د اقتصاد ریاست رئیس خاغلی محمد انور راشد، د پکتیا د پوهنې ریاست رئیس خاغلی عبدالقیوم فاروقی او د پکتیا قومی مشر حاجی خوانی جهانی.
د دې خپرونې میلمانه دي. ډېره مننه قدرمنو میلمانو، خیر راغلی کور اومدن چې زمونږ بلنه مننه ده و از حضار گرامی جوانان و متنفذین که حضور یافتن. از شما هم سپاسگزاریم بابت از اینکه در این برنامه حضور یافتین. برنامه خودتون است و میتونین در جریان برنامه چالش ها، نگرانی ها و پرسش هایی که دارین به گونه مستقیم با مسئولین در میان بگذارید. بله تاسو کو صلاح الدین صاحب که اجازه وي شاوخوا 4 کاله د اسلامي امارات واک ته د راګرځېدو تېرېږي او له نږدې 2 کال راهیسې تاسو د ولایت مرستیال په توګه دنده ترسره کوئ. تر پخوا اوس دغه ولایت کې څه توپیر تر سترګو کېږي؟ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه خير الورى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة. قالوا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولرسوله ولأمرائهم ولعامتهم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد. محترمو تر هر څه مخکې ټولو اوریدونکو او لیدونکو ته او محترمو میلمنو ته خصوصا د طلوع نیوز د څانګې مسؤلینو ته او د ټول هغه اوریدونکي چې د خلکو غږ په نوم باندې کومې پروسه اوري، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ثانیاً د طلوع نیوز له مسؤلینو نه مننه کوو چې داسې یوه ټولنه او یو غونډه برابره کړې ده تر څو د خلکو غږ د مسؤلینو تر غوږو ورسوي او د مسؤلینو هغه جوابونه او هدایات د خلکو غوږ ته ورسیږي. دا په مستقیمه بڼه باندې او د دوی په نشریاتي بڼه باندې مننه ترې کوو. الله جل جلاله دې دوی ته کامل اجر ونصیب کړي. دغسې غونډې دا په دې ښې غونډې وي چې د موږ د اسلامي نظام هغه اساسات رازوندي کول دي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دویم صحابي، دویم یار او د وخت امیر المؤمنین، یو عادل امیر المؤمنین چې دغه اساسات د نړۍ دپاره یو اساسات دي. تنها اسلامي نظام دپاره نه بلکې کفري هیوادو هم د اساسات د ځان دپاره اساسات ګرځولي دي. دغه عادت مبارک دا و چې په خپلو ولایاتو باندې به ګرځېده، هلته به مسؤلین هم راجمع کوله، عام خلک به هم راجمع کېدل، پوښتنې به یې ترې کولې تر څو د خلکو مشکلاتو ته رسیدګي وشي. د خلکو به چې کوم شکایت و نو د وخت والی یا د وخت مسؤول هغه به ناست و، یا به یې جواب ورکوو، که به جواب نه و نو عمل ته هغه معزولاوه، منفکاوه او په ځای باندې یو اهل کس راته چې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دغو مناقبو کې مشهور واقعات دي. لغو تیریږو، مختصر د خپل نظام ته راځو او د خلکو غوښتنو ته راځو. اسلامي نظام بیا په پکتیا کې څه کړي دي، اسلامي امارت په پکتیا کې په کومو بخشو کې خدمت کړی ده. دا یو ډیر بهترین ځای ده او د خوشحالي ځای ده. عمر فاروق رضی الله عنه ته له مصر نه یو عام کس راغی او هغه غوښتنه ترې کړې چې امیر المؤمنین د تا د والي زوی زه وویلم. عمر فاروق مختصر خط لیکي، عمرو بن العاص هغه ته لیکي چې ته راسه سره له زویه دی. دا ډېر بد ورخطا سو، بچي ته وایي بچی څه دې کړي دي چې امیر المؤمنین غوښتی یم. دی ورته وایي ما خو څه نه دي کړي والد ګرامي. نو هغه ورته وایي چې امیر المؤمنین ډېر په جدیت غوښتي یو ځان برابروه چې ځو. راغلله میدان ته راورسېدو. نو هغه کوم عام شخص، کوم مصري چې ده د مصر ښار، هغه عام عارض د والي په زوی باندې امیر المؤمنین د وخت ناست ده او بیا ورته وایي اوس دې شکایت وکړه، وایي دغه زه وویلم. وایي په څه یې ویلې؟ وایي په د خپله لکڼه یې وویلم. له هغه نه لکڼه راواخیستله، د عام مسلمان ته یې په لاس کې ورکړله، وایي واخله دا واخله چې څومره یې ویلی هغومره یې ووایه. هغه لکڼه واخیستله چې څو لکڼې یې ویلې وو په دې سر په دې ملا یې هغومره ووایي. بیا ورته ویلې وایي دا لکڼه واخله، د والیم په دې سر یو دوه لکڼې ووایه. هغه ورته ویلې وایي نه، ده ما ته ضرر نه ده رسولی او نه د ما حق تلف کړی ده. دغه شخص طلب کړی و د زوی، په ده باندې مې حق و، په والي باندې مې حق نسته. درست. ځکه زه نه غواړم چې د ما په چا حق نه وي زه له هغه نه حق واخلم. وایي نه، دغه زوی د پلار له نامونه چې زه د والي زوی یم، دلته ځان ته یو حیثیت ورکړی ده، دا وار یې کړی ده، نو په دغه خاطر باندې ته ده ته هم څه سزا ورکوئ. نه زه له الله نه پناه غواړم په دې باندې چې د ما په چا باندې حق نه وي، زه لاس پې پورته کړم چې په چا مې حق و ترې وامیخسته.
نو لله الحمد اسلامي نظام د همدې شاهد ده. تاسې په لا باور وکړئ دلته یو وخت کې د موږ هماهنګي او پلان جور کړی و، په پلان کې لږ خطایی ترې سوی وه. اجازه بدید من بپرسم، میخوایم در رابطه به این گونه عدالت که شما در خصوص آن صحبت کردین پرسش‌هایی را مطرح بکنم، مثلا که حضاری که حضور دارن بپرسن در این خصوص نگرانی‌ها و چالش‌هایی که دارن، عدالتی که شما حالا صحبت کردین این خصوص وجود داره یا خیر. اما تغییراتی که می‌بینین تغییرات بنیادی و کلیه که پس از روی کار آمدن امارات اسلامی شکل گرفته چی هستن؟ ان شاء الله راځم دې ته راځم مکمل راځم. دغه یو نمونه دی اوس وخت د موږ د اسلاف په سره مطابقت د هماهنګي د موږ ملګرو مجاهدینو په خپل پلان کې څه تخطي کړې وه. د میلن د علاقې خلک ما ته راغلل، نو ما راوغوښتل دغه مجاهدین مې راوغوښتل مربوطه د 3 ارګانو استخبارات، قمنداني او قلی اردو دغه 3 ارګانو کسانو ما ورته ویلې تاسې دا پلان اخیستی ده، په پلان کې دا شی لیکلي دي، دا تخطي مو ولې کړی چې یو چا کور ته بې اجازې ورغلي. دوی ذاتي ویلې چې بس کسرانو مجاهدینو دا خطایي سوې ده، موږ هر قسم سزا ته تیار یو. قومي مشران مې راوغوښتل، ما ورته ویلې چې دا تخطي سوې ده، که څوک یې ویلي وي، که چاته یې سخته خبره کړې وي، څه زیاته یې کړې وي، درته ناست دي همغه قسم سزا د تاسې په حضور کې زه ورکوم. که تاسې په خپل طبیعت ورکوئ تاسې ورته ورکوئ، او که معاف کوئ دا د تاسې بچیان دي، د اسلامي نظام عسکر دي، د موږ تاسې دین او د ناموس ساتونکي دي. خلک ډیر زیات خوشحاله سوی دي. موږ هم دومره پکار ده چې بیا موږ ته ضرر ونه رسېږي. مالي ضرر خو به یارې نه درته رسوو، د تاسې بچیان یو، په ټول عمر به یې نه درته رسوو، بلکې د تاسې ساتنه به کوو. نو انشاءالله اسلامي نظام په اوس وخت کې د عدالت په بخش کې څومره قضایي عدلي ارګانونه دي د ټولو ته لاسرسی کیږي. او زه اکثر وخت په دې غونډو کې وایم، هلته مامورینو ته وایم، زه هم تر دې بهترین عدالت نور نشته چې د وخت والي، قمندان، معاون، قلی اردو، عام مجاهدین هېڅکله امکان نه لري چې په دې د ګردیز په بازار کې دی یو عام سړی په څپړخه باندې ووایي. که یې ووایي زیم جایمه تر عدلي او قضایي محکمو ورته تیار یو. امکان نشته چې څوک په چا باندې لاس پورته کړي یا بې عدالتي وکړي. لله الحمد اسلامي نظام ده، په اسلامي نظام کې به عدالت وي او مکمل به انشاءالله زه به راوګرځم. نورو پوښتنې به تاسو نه ولرم، خلک به د پوښتنې لري، خو مخکې له دې نه اجازه راکړئ چې راشد صاحب تاسو نه وپوښتم در خصوص اقتصاد. پکتیا یک ولایت سرحدی افغانستان گفته میشه. از ولایت سرحدی افغانستان که گفته میشه یک گذرگاه به نام پچان هم داره و بارها هم خواسته شده که دی گذرگاه ترانزیتی شود، تا اینجای کار پذیرفته نشده. ولی یک بررسی کلی اگر داشته باشیم وضعیت اقتصاد پکتیا از چه حکایت داره؟ نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې د پکتیا ولایت محترم مرستیال والی صاحب او محترم رئیس صاحبانو، د تلو نیوز محترم همکارانو، راغلو وکیل صاحبانو، ځوانانو، مشرانو او د تاسو له طریقه ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. رابسو ستاسو پوښتنې ته یقیني چې پکتیا ولایت د جنوب ختیځ زون مرکز ده او دلته ډیر اقتصادي ظرفیتونه شتون لري، خو متاسفانه په تیر شل کلن دور کې چې جمهوریت دلته قایم و او د هغوی اداره وه، ورته هیڅ توجه نه ده سوې. د اسلامي امارت په راتګ سره د پکتیا ولایت په مختلفو سکتورونو کې ډیر خدمات سوي دي او د اسلامي امارت لخوا ورته د خپلو امکاناتو مطابق توجه سوې ده او الحمدلله دلته د موږ ځوانانو ته، عامو خلکو ته د کار زمینه برابره سوې ده او د خلکو ستونزې څه ناڅه له منځه تللي دي. نور هم د اسلامي امارت خاص کر د پکتیا ولایت مقام او د ولایت ټوله اداره کوشش کوي چې دا خلک راشد صاحب څومره خلک څو فیصده یا څو سلنه د پکتیا خلک اوس مصروف دي، کار لري، روزګار لري؟ محترمه تاسو ته بهتره معلومه ده چې د نړۍ پرمختللي هیوادونه هغه که مرکزي اسیا ده، جنوبي اسیا ده، اروپا دي، افریقا ده، په هغوی کې هم سل په سله کې ټولو خلکو ته، ځوانانو ته د کار زمینه نه ده برابره. حتی په امریکا کې چې نن سبا دوی د سوپر طاقت دعوه کوي، 10% خلک هغلته هم بیکاره دي. په پکتیا ولایت کې الحمدلله تقریبا د سږ کال په جریان کې هم د امارت لخوا شکه
او هم د ملل متحد ادارو د مؤسساتو لخوا نه ډېرو ځوانانو ته تقریبا د کار زمینه برابره سوې ده. حتی دا زه په یقیني سره درته وایم چې په اکثره وخت کې موږ مزدور نسو پیدا کولی چې یو کار یې کړی وای. یعنې خو دا د دې معنا ده چې خلکو ته د کار زمینه برابره ده. سږ کال موږ په مرکز کې د یون هابیټاټ لخوا څخه تقریبا 28 پروژې لرلې په ښاروالي مربوط چې په د هره پروژه کې لسګونه خلکو ته د کار زمینه پکې برابره وه. په ولسوالیو کې مرکز کې مختلفو پروژې تطبیق شوي دي او د کار زمینه ورته برابره وه او د خلکو وضعیت سره ښه و. درست. امیر میخواستم بپرسم جناب راشد صاحب، عملا پروژه‌ای که تطبیق کردین و از یون هابیتات صحبت کردین، پروژه‌های دیگر هم که سازمان‌های خارجی که در پکتیا تطبیق میکنن اینجا مثلا تطبیق شده، عملا کار جریان داره و اینکه در آینده چه برنامه‌ای است رو میخوایم در لابلای این برنامه بپرسم. اما یک مشکل کلیه که مردم با اون دست و پنجه نرم میکنه یک مشکل فقر است که به داد میزنه، نه تنها در پکتیا، در سراسر افغانستان، و این مشکل ریشه در گذشته داره. میدونن همه واقف این موضوع هستن. ولی با این پروژه‌ای که شما تطبیق کردین، حضور سازمان‌های خارجی که در پکتیا بوده، عملا چه تفاوت در زندگی مردم محسوس میشه؟ چه تغییر کرده زندگی؟ چقدر تغییر کرده فکر میکنید؟ ما درته ویل چې تقریبا سږ کال په پکتیا ولایت کې 280 پروژې تطبیق شوي دي. په دې کې اکثره انکشافي دي او ځینې بشري مرستې هم ورسره شاملې دي. په دې کې هم موږ مسلکي خلک، تعلیم یافته خلک، هغه خلک کدرونه چې هغه د موږ په افغانستان له پوهنتونونو څخه فارغ شوي دي او دوی ماسټري لري، دکتورا لري، لیسانس تر کچې پورې زده کړې کړي دي، هم هغوی ته د کار زمینه پکې برابره شوې ده، ځکه چې ډېر خلک د امارت په چوکاټ کې په وظیفو باندې راغلي دي. او تاسو ته بهتره معلومه ده چې اوس ټول هر څه تعینات چې کېږي، مقررې چې کېږي، هغه د آزاد رقابت لارې نه کېږي. درست. دوهم نمبر کې په پکتیا ولایت کې تقریبا تیر کال 50 مؤسساتو فعالیت کاوه او په دغه هره مؤسسه کې د خدای بلا ځوانان د موږ په کار باندې مصروف وو او هغوی لګیا وو، هم اداري شټاپ وو، هم تخنیکي شټاپ وو، هم خدماتي شټاپ ټیکه. دا کومې پروژې تطبیق شوي دي په هره ساحه کې تقریبا ماته وایي چې په زرګونو کسانو ته د کار زمینه پکې برابره شوې ده. نو یو کس چې هغه 350 روپۍ روزانه افغانۍ د ورځې واخلي، عام کارګر، او مسلکي کارګر تقریبا 200 افغانۍ د ورځې واخلي، نو دی که په افسر ډبل باندې 10 نفر یا 9 نفر عامل ولري، نو ده ته هغه 2000 زموږ د افغانستان وضعیت سره بیخي کافي دی، کفایت ورته کوي، هغه مشکل حل شوی دی. ډېره مننه کوم راشد صاحب. د ځوانانو د ستونزو په اړه ځینې پوښتنې شته چې زه وروسته بیرته راځم وپوښتم. د تعیناتو په اړه تاسو خبرې وکړئ، دا ځینې ستونزې شته، هغه بیرته راوګرځم. تاسو ډېره مننه کوم کورمدان فاروقي صاحب. د پوهنې په برخه کې ځینې د پوښتنې هم شته دي، ستونزې هم شته دي، خو مخکې له هغې نه دا به وپوښتو چې د پکتیا د معارف وضعیت تاسو څنګه ارزوئ یو مسؤل په توګه؟ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله مولانا العظيم. جناب بهرام صاحب، تاسو د جناب شیخ صاحب محترم د پکتیا ولایت مرستیال والی او جناب راشد صاحب او حاجي صاحب او د مجلس ټولو ګډونوالو مشرانو کشرانو ځوانانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام. راځم دې ته تاسو کومه پوښتنه وکوله د پکتیا ولایت د معارف یا د پوهنې په برخه کې په نسبت و تیرو کلونو ته الحمدلله ورځ تر بلې بهبود او ترقي باندې روان ده. په تیرو وختونو کې تاسو ته معلومات وو چې د پوهنه په برخه کې مشکلات وو، بند مکاتب موږ لرل او غیر مسلکي استادان موږ لرل او بې تعمیره مکاتب موږ ډیر لرل، مشکلات یې ډیر زیات وو، د استادانو له کمبود سره مخ وو. په نسبت و تیرو کلونو ته اوس الحمدلله د معارف په بخش کې ډیر پرمختګ شوی دی له فترې راوروسته، نو ډیرې ستونزې حل دي. بند مکاتب موږ اوس وخت کې په ټوله پکتیا کې یو مکتب هم موږ بند نه لرو، ټول مکاتب فعاله سوي دي، خلاص سوي دي. البته بعضې ستونزې وي، هغه د بندېدو علتونه یې هم مختلف علتونه وو چې په هغو وجو باندې به بند وو، بعضو به تشکیل نه لرل، بعضو به نور مکاتبو ته نږدې تأسیس سوي وو، نو هغه شاګردان یې نه لرل، نو هغه یا مدغم سوي دي په دغه نږدې مکتب کې او یا فعاله سوي دي. د آینده کال د 1404 کال دپاره موږ یو هم په پکتیا کې بند مکتب نه لرو.
او بل د تعمیراتو ستونزه یې کال په کال باندې موږ تعمیرات لرو. په دې سږ کال په دې 1403 کال کې موږ 19 اسباب مکاتبو ته تعمیرات جوړ سوي دي چې په اساسي توګه باندې ښه با کیفیته تعمیرات ورته جوړ سوي دي. جناب رئیس دا ټول بیا ودانۍ لري او که نه ځینې ودانۍ نه لري او که نه لري دلیل یې څه ده د کوم آمار او ارقام چې له موږ سره دي ښیي چې 183 مکتبه په پکتیا کې ودانۍ نه لري. موږ پکتیا کې 407 بابه ښوونځي لرو چې په هغوی کې موږ د 262 ښوونځي د موږ تعمیرات لري، هغوی ته په تیر کې جوړ سوي دي او 19 اسبابه ښوونځیو ته په دې سږ کال کې د موږ تعمیرات جوړ سوي دي او تقریبا 115 ښوونځي موږ داسې لرو چې د هغوی دپاره تر اوسه پورې تعمیراتو دي جوړېده کار نه ده سوی په تیر کې. اوس په دې آینده کال کې مو بیا انشاءالله اراده ده ورته چې په پلان کې مو 10 بابه مکاتب نیولي دي چې یا د امارت په خپله بودیجه باندې کوم باب مکتب ته ودانۍ جوړ کړه او که نه. په دې سږ کال په دې 1403 کال کې موږ 19 اسبابه مکاتبه ته تعمیرات لرو. په تیر کال په 1402 کال کې 15 اسبابه مکاتبه ته تعمیرات جوړ دا هغه دي چې د تیر نظام نه پاتې شویو مکتبونو ودانۍ نه درلودل؟ نه، دا خو ودانۍ له سره لرله نه. د تیر نظام راپاته موږ 22 مکاتبو نیمه کاره پروژې لرو چې هغه تر اوسه پورې چې په هغه وخت کې د هغه نظام له سقوط سره او د فتح له راتګ سره د دوی فعالیت درېدلی ده، هغه تعمیراتي چارې یې درېدلې دي. اوس د 1404 کال دپاره د هغوی نیمه کاره پروژو د تکمیل هم وعده سوې ده او امید ډېر لرو چې هغه به هم مکملې شي. بسیار تشکر، ډېره مننه. کور ودان بیرته راوړم. جهاني صاحب، د مسؤلینو خبرو دوی د خپلو د لاسته راوړنو په هکله خبرې وکړلې او تاسو هم د پکتیا د یو قومي مشر په توګه خبرې مو واورېدلې. تاسو څنګه وضعیت ارزوئ؟ څومره واقعا د دې ولایت لپاره کار شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته جناب معاون صاحب ته رئیس صاحبانو ته قومي مشرانو ځوانانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جنابه موږ باید د نظام عمر ته وګورو، هغسې تمه او توقع تر وکړو. د پکتیا ولایت دا یو سرحدي ولایت او دا 2 ولسوالۍ له ګاونډي هېواد سره لګېدلې دي. د خلکو توقع دواړه وه او که ټیټه وه په دغه موده کې فکر کوئ جناب جهاني صاحب؟ نو راځم. مهرباني. دا ولایت کې سرکتیا خبرې اکثره خلک د غرو اوسېدونکي دي. موږ د پکتیا ولایت تقریبا په 4 کې -3% خلک د اوارې اوسېدونکي دي او کوم کارونه چې سوي دي سترګې ځکه نسو پټولی که د افغانستان په سطح یې مطالعه کو هم ډېر کارونه سوي دي، خو که نورو ولایتو ته سوي دي موږ به لږ پې ټیټ یو. په دې باید موږ هم قناعت وکړو، له موږ سره د رئیس صاحبان هم قناعت وکړي. ولې پکتیا په تیر نظام کې هم د دې تیرې نه رادې خواته په یو نوم یادېدله چې د تیر نظام خلکو دلته د راتګ زړه نه ښه کاوه. تر رئیس الوزرا نه تر کابینو نه مو غوښتنه ده دا که موږ په رئیس صاحبانو په معاون صاحبان دا که دوی ته چې څوک چې ورنکړي موږ ته به څه وکړي، خو دوی ته یې چې ورکړي موږ ته به یې وکړي. رضایت د خلکو الحمدلله په څو برخو کې شته چې هغه یو همغږي ده. یو د دروازو خلاصون د که ولسوالۍ ته څوک ځي هم هیڅ مشکلات نه لري، نه د ولسوال لخوا نه لري، نه د کوم چارواکي لخوا نه لري، او که ولایت ته راځي هم کوم داسې مشکل نشته چې دوی ته ممانع ایجاد شوی، دوی په اخلاص سره غوښتنه کولی شي. یعنی من از معاون صاحب میخوام بپرسم، ولی در گذشته یک مشکلی که وجود داشت میگفتن که به خاطر رسیدن به یک مسئول باید از چند در آهنین و چند دیوار استنادی عبور کرد تا اینکه با یک مسئول رسید. حالا شما میگین که خب یک رابطه خوب تنگاتنگ میان مردم و مسئولین وجود داره. زه فکر کوم چې دغه د بندو دروازو شاته یا د دروازو د بندولو دا په پکتیا کې تر اوسه پورې موږ خو نه ده لیدلې، او یو به هغه تبلیغاتي جنګونه وي چې څوک یې کوي یا له دې نه سیاسي ګټې اخلي. دا بېلې خبرې دي، دا نظام د پکتیاوالو د افغانانو ده، په دې ادعا ده او دعوه ده چې ولس او ملت وایي چې دا نظام د موږ ده، قرباني موږ ورکړې ده،
او بچان دې موږ شهیدان سوي دي شپې موږ ورکړي دي دغه ټول مشکلات موږ تیر کړي دي په دې نظام حتی دعوه ده خو خدای دې وکړي چې د رئیس الوزرا نه رانیولې د والي صاحبانو معاون صاحب نه رانیولې یو ابهام او تفهیم وڅي چې رښتیا دا نظام د ولس ده تر اوسه پورې موږ داسې کوم چې شی نه کور مودن سلامت اوسئ مننه کوم او هغه ملګري او دوستان او مشران او ځوانان چې پوښتنې لري لطف وکړئ لاسونه مو اوچت کړئ زموږ همکاران به دلته تاسو ته مایک در تسلیم کړي او خپلې پوښتنې مو له مسؤلینو سره شریک کړي تاسو مهرباني دویم قطار کې بسم الله الرحمن الرحیم د ښاري پلان د نشتون او د مسلسل تغییر سره کسبګرانو او صنعتګرانو ته په کل کې ډېر زیان رسېدلی که ووایئ چې څومره د ښاري پلان بشپړ شوی دی او څومره کار یې پاتې دی مننه کور مودن او نور دوستان چې پوښتنې لري لطف کړه حاجي صاحب مهرباني تاسو د لوی او بخونکي خدای په نامه مرکز گردش ته الکوي سرک ډیر ضرور دی باید پکتیا ته مرکز گردش ته دا په سلو کې سل د ټولو پکتیاوالو دا غوښتنه ده چې مرکز گردش کې دا الکوي سرک جوړ شي او نور مو وقت ننوسو مننه بسیار تشکر و فرصت داریم یک سوال و پرسش دیگر هم بگیریم همکارا په دغه غونډه کې زه غږ وکړم چې ځوانانو تاسو کار لرئ غږ وکئ د یو آیا چې په فارغ شوي تاسو ته د کار زمینه مساعد ده موږ باید د خپل ملت نه آگاهي پیدا کړو په واقعیت باندې باید تصمیم ونیسو تاسو لاړ شئ چوک ته د پکتیا د مرکز گردش چوک ته لاړ شئ چې څومره مزدورکاران هلته ولاړ دي دا خو یوازې لکه څنګه چې د موږ مشر وویل پر رئیس باندې نه کیږي موږ خو خپل حق د مرکزي حکومت نه غواړو د امیر المؤمنین حفظه الله د هغه نه غواړو موږ ته د یوه بودیجه راکړي چې دغه خلک مصروفیتونه پیدا کړي ګوره موږ په ټول پکتیا کې ټول پکتیاوالي اوري موږ یوه فابریکه نه لرو یې چې سل کسه په هغې کې مصروفي د څنګه د زونو جنوب شرق مرکز ده د سید عبدالقیوم شاه افضلي ابتدایه مکتب ده موږ تقریبا 3 جریبه مځکه ورته وقف کړې ده څو واره کېږي چې غوښتنه هم کړې تعمیر نه جوړیږي دلته لنده بسیار زیاد تشکر جناب سعادت صاحب دوباره برمیگردیم و جناب معاون صاحب از شما تشکر اجازه بدین که یک وقفه بگیریم دوباره برمیگردیم و پاسخ پرسش هایی که مطرح شدن و از آن بینده پس از یک وقفه کوتاه برمیگردیم د خلکو غږ خپرونه دوام ته ښه راغلاست جناب معاون صاحب د زازي صاحب پوښتنه وه د حلقوي سرک په هکله غوښتنه کوله چې پکتیا کې یو حلقوي سرک شتون نه لري غواړو چې دې په هکله ستاسو نظر اول واورو بسم الله الرحمن الرحیم د زازي صاحب د جواب په اطمینان دپاره به دومره ورته وایم چې په راتلونکي پسرلي کې دا اوس چې دا څنګه د پکتیا ژمی ختم سي حلقوي سرک شاروال صاحب اجازه غوښتې ده موږ ورته ویلي دي چې هغه ترتیب یې برابر کړه او انشاءالله هغه حدود او هغه اندازه به یې معلومه کړو او الله تعالی د اساسي جوړولو توفیق هم راته نصیب کړي په راتلونکي پسرلي کې د حلقوي سرک د ګردیز چې کوم ده چې د ترانسپورټ دپاره د عمومي غټو موټرو دپاره هم ځمکه د امیرالمؤمنین شیخ صاحب حفظه الله په امر باندې بیله سوله د نورو اډو دپاره هم ځمکه تعین سوې ده هیئت ورته تعین ده او د حلقوي سرک شروع کېدل به په سرلای د الله پر نصرت او کومک ان شاء الله شروع کوو یو ځوان پوښتنه درلوده معاون صاحب دا وویل چې یو ښاري پلان شتون نه لري نه لله الحمد دغه ځوان ده نوم د څه ده ګرانه شهباز خانه زه دومره درته وایم چې لله الحمد ښاروالي ښارسازي دواړه موجود دي پلانونه پکې تفصیلي او ابتدایي ټول پلانونه پکې شته دا چې ښاروالي خپل وس او توان ته په کتو او د امیرالمؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د فرمان مطابق هر اداره چې یو پلان تطبیق کوي اول به د استملاک د عوض خپله وجه پیدا کوي تر څو د مسلمانانو حقوق له پښو نه لاندې نه سي چې څومره حق هغې درلود عوض په همغومره اندازه د پلان تطبیق کوي نو لله الحمد په پکتیا کې پلان شته تفصیلي پلان هم شته او د ښارسازي د هغه هم تېر شوی ده د تایید نه د ښاروالي د ریاست سره پروت ده د مرکز نم تایید شوی ده د ولایت نم تایید شوی ده انان په انان به تطبیق کوو لله الحمد ټولې دنیا ته اجازه ده تاسې ته لاړ شئ د پکتیا ګردیز
ښار چې د لله الحمد د الکوبان شکل یو بیله بڼه اختیار کړې ده سیمبندي الحمدلله یو بیله بڼه اختیار کړې ده د قصابانو دپاره چې تاسو کوم سیستم وګورئ عینا د دوبۍ په شکل باندې یا د یو بل خارجي هیواد په شکل باندې په یو منظم شکل په شیشو کې بند هیڅ در مشکل خصوص الکوپان شما اشاره کردین ما که صحبت‌های داشتیم با دکاندارای در شهر گردیز اونا گفتن موضوع بسیار گزاف 600 تا 800 دلار قیمت داره و اینا در چنین شرایط توان پرداخت چنین هزینه بلند ندارن فکر میکنین در چنین شرایط یعنی نصب الکوپان یا چنین برنامه لازم هست شرط هست که باید وجود داشته باشه دا البته یو ځای ده چې موږ بار خلکو ته قناعت باندې ویلي دي دا اجباري مسله نه ده داسې ورته ویلي دي چې وروره د ټول مارکیټ د یوې میاشتې معاش په 12 میاشتو کې د یوې میاشتې د وطن ښکلا ته هم ورکړه او چې تر څو پورې د 11 میاشتې د تا د ټول مارکیټ کرایه د تا د یوې میاشتې د ښار حق تر څو پورې چې یو ښکلا رامنځته شي لکه موږ تاسې خو اوس دغه مرکه په هر میدان هم کوی سوه خو دغه دومره ترتیب چې ورته برابریږي او دومره ډېر مصرف ورته کېږي او دومره ډېر هغه کېږي د دې په خاطر باندې چې هغه ظاهري د موږ تاسې ښکلا او د خلکو د سترګو یخوالی هغه هم رامنځته شي نو له خلکو نه انشاءالله ښه په قناعت باندې ښه شما مثلا برنامه تخفیفی دارین با خود صاحبان دکان و مالکان مارکت ها همکاری دارین یا نه باید خودشان مکلف هستن از جیب خودشان پول پرداخت بکنن نه دلته د مارکیټو صاحبان او مالکان مکلف دي چې خپل شخصی مال نه به دغه کار کوي چې کوم پلان شهرولی ورته جوړ کړی خب است و برگردیم به چند پرسش که در رابطه با پلان شهری بود من میخوایم بپرسم اساسی ترین کاری که در حال حاضر صورت گرفته در توسعه شهری چی بوده الحمدلله د شهری د ښار د توسعې لپاره موږ پارک صنعتي دوه ځایه لرو چې زرجره به مخکنی ځمکه وه زرجره به اوس راکړه د میلن په سرک باندې پرته ده د برق سب استیشن ته ولی گفته میشه بسیار قیمت هم هست قیمت این زمین های صنعتی که شما البته د ځمکې اصلي قیمت ډیر کم ده د زیربنا مصرف دا چې راځي هغه د زیربنا مصرف لږ زیات پې راځي نو هغه به انشاءالله هغه د هیئت او د اصولي مراحلو له طی کولو نه وروسته خلکو ته په هغه مناسب قیمت باندې د هیئت د نظر او د ادارې د موافقینو به وروسته ورته سپارل کیږي انشاءالله الله ته امید ده چې د پکتیا ګردیز د خلکو دپاره دغه د سل جربه ځمکه د پروسس دپاره د شیخ صاحب په امر باندې انتخاب شوې زر جربه مخکنۍ ځمکه موږ پارک صنعتي درلوده زر جربه اوس نوې ده چې د برق سب سټیشن ته هم ډېره لنډه ده په لنډ وخت کې به انشاءالله د هغې افتتاح وکړو او خلکو ته به په اختیار کې ورکول شي تر څو د کارخانو آبادول پکې شروع کړي او ان شاء الله الله تعالی ته امید ده چې په لنډ وخت کې کور د ودان معاون صاحب بیت راګرځم تاسو ته راشد صاحب تاسو په خاطر ځینې پوښتنې متوجه وي ساده صاحب ځینې پوښتنې درلوده د کار په هکله او د ځوانانو د کار د نشتون په هکله چې غواړي تاسو نظر هم د په هکله ولرو دا وایي یو فابریکه هم دلته په ګردیز کې شتون نه لري د څنګه موږ اقتصادي زون یو نو سادات صاحب ته احترامات سړی باید په واقعیتو باندې سترګې پټې نه کړي نو لکه مرستیال والي صاحب محترم څه وویلې موږ دوه پارکې صنعتي لرو چې یو د رباط په ساحه کې د زر جریبه یو د میلن په ساحه کې د زر جریبه او د دغه ټول مراحل د مصر شیخ صاحب محترم لخوا قانون توشیح شوی ده او عملا اوس د توزیع پروګرام شروع ده چې تقریبا 25 نفرو ته توزیع شوی ده غوښتل مې چې وپوښتم څومره متوزیع کړي ده تر اوسه 25 کسانو ته توزیع شوی ده قیمت هم د ځمکې د 1 متر 150 افغانۍ ټاکل شوی ده چې دا بیخي تقریبا تخفیف ده کې د یو جرب قیمت تقریبا څه کم 3 لک روپۍ راځي مخکې چې کوم قانون د جمهوریت په وخت کې او دغه اوس کوم تخفیف شیخ صاحب محترم کې راوستی ده دا بیخي خلکو ته وضعیت ته په کتو باندې تخفیف کې راغلی ده او فی الحال موږ په پکتیا ولایت کې 50 فابریکې لرو لوی او کوچنۍ فابریکې چې ځینې فابریکې زه درته مثال کې یادوم د رحیم ګردیزي فابریکه ده چې هغه د جلغوزیو د پروسس فابریکه ده د کاغذ جوړولو فابریکه ده حتی تقریبا موږ مرکزي اسیا ته هیوادو ته هم په دې کې صادرات لرو او د زراعتي وسایلو فابریکه ده د پلاستیک جوړولو فابریکه ده نو دغه ته خامخا د کار زمینه پکې برابره ده ما درته ویل د کار په اړه غواړم چې وپوښتم جناب راشد صاحب یو بله ستونزه چې دا به ویل کېده چې پکتیا تاسو ته معلومه ده چې په تېرو نظامونو کې نه یو زراعتي ولایت و نه یو صنعتي ولایت و نه یو اقتصادي ولایت و نه هم سیلاني ولایت و اوس فکر کوئ سره د چې تاسو وایي لاسته راوړنې شته دي کارونه شوي دي خلک هم رضایت لري نو اوس دغه ولایت د کومو ولایتونو په خطر کې راځي
نو دا د لومړۍ درجه ولایتونو په کتار کې راځي. ستونزې مشکلات به مې په دې کې شک نشته. یو خو لویه ستونزه زموږ د پکتیا ولایت لري، د جمهوریت په میراث یې موږ ته پاتې ده. د دغه ولایت احصایه لکه څومره چې ده د عمر په مرکزي احصایه کې نه ده ثبت شوې. د موږ فی الحال ټوله احصایه چې ده تقریبا 12 لکه شاوخوا ته رسیږي. خب مگر په مرکز آخرین بار آمارگیری که شده از سرشماری که شده در پکتیا 611,000 نزدیک به 612,000 این خو تقریبا شپږ لکه د موږ ثبت شوې ده. درست. نو یو لوی مشکل موږ دغه لرو. درست. بل مشکل چې موږ لرو ما درته ویل چې تیر جمهوریت کې لکه څومره کار چې ننګرهار زون ته سوی ده، مزار زون ته سوی ده، کندهار زون ته سوی ده، هرات ته سوی ده، پکتیا ته دومره توجه نه ده سوی. خو د اسلامي امارت په راتګ سره موږ یې بیلګې لرو. که وایي درته وایم چې د زون ته هم ډیر کار سوی ده. نو اوس ویلی شو ووایو چې پکتیا یو ولایت ده یا کولی شو چې اقتصادی زون ده، یعنی مبادل شوی با یک ولایت اقتصادی که مردم میتونن مثلا عین از تحولات نفت ببره و هم بتونه مثلا در رونق اقتصادی. پکتیا ولایت بهرام صاحب اقتصادي ظرفیتونه لري. یو خو د موقعیت په لحاظ باندې، جغرافیایي لحاظ باندې که موږ تاسو ورته وګورو، دا یو داسې ولایت ده چې ګاونډي هیواد پاکستان ته موږ ترانزیټي لاره لرو. چې دغه لاره ولی تا اینجا کار ترانزیتی نشده؟ خود ترانزیتی نه ده، خود فی الحال موږ لرو که غیر رسمي و چه وقت ترانزیتی میشه؟ خاص مردم ترانزیتی خو باید دواړو هیوادو په موافقه باندې کیږي. خو د امارت هڅه کوشش روان دی دغه لاره هم ترانزیټي کړي. درست. خو لیکن تیر کال موږ دغه لارې شکا په اوسط ډول د یوې ورځې عواید 9 میلیارد افغانۍ وو. دا ګوره کافي عواید دي، 9 میلیونه. دغه لاره سره در حالی است که در سال 1402 بیشتر از امسال بوده، بعد 1401 بیشتر از 1402 بوده، یعنی یک افت اقتصادی شکل گرفته اگر چشم پوشی نبکنیم. دغه لاره سره د تورخم لارې شکا تقریبا 200 کیلومتره نږدې کراچۍ بندر ته پریوځي. یو خصوصیت په دې کې ده. دوهم خصوصیت په دې کې ده چې دغه لاره صواب العبور نه ده. لکه تاسو د ماهیپر او د تورخم لاره وګورئ چې هغه خصوصي سکتور ته پانګوال ته په ډېره مشکل باندې پریوځي، خو دغه لار کې هغه مشکل نشته. یو د موقعیت په لحاظ باندې دغه ولایت اقتصادي ظرفیتونه لري. دوهم د سیاحت لپاره ښه ځایونه لري چې حتی د افغانستان له ټولو ولایتونو بلکې له خارج هیوادونو هم دلته سیلانیان راځي او هغه دلته پکې ګرځي. زه بیرته راځم د موضوعات په اړه غواړم چې پوښتنه راشد صاحب وبخښئ د بیکارۍ په اړه چې کوم پوښتنه وشوله غواړم چې دغه په اړه ستاسو لاندې نظر هم واخلم مخکې لیدنې شي. د بیکارۍ په کچه باندې زه هم دومره درته وایم چې د اسلامي امارت په راتګ سره په هر اداره کې، امارتي اداره کې چې کومې مقررې کیږي تعینات کیږي هغه د آزاد رقابت لارې نه کیږي. هر هغه افغان، هر هغه پکتیاوال چې وړتیا ولري او دی د دې قابل سي په امتحان کې برخه واخلي، برخه اخیستی سي او دی به کامیابیږي. زه د خپل ریاست درته وایم چې یو بس موږ اعلان کړی و تقریبا پنځم بس داسې کس مقرر سي ما په ټول ژوندم نه و لیدلی. یوه خبره شنیدیم از مردم پرسیدیم میگن یا میخوایم بپرسم از شما که می روند استخدام چگونه است وقتی یک جوان جذب میشه در یک اداره دولتی؟ ما گفته میشه که مثلا پس زمینه جهادی باید داشته باشه یا باید واسطه داشته باشه، باید واسطه ولري یا شناخت باید ولري تر څو چې یو ځوان په یو اداره کې را جذب شي. تاییدوي او کنه فکر کوي چې داسې ما درته ویل ګوره یو بس تلانیږي په شهرسازۍ ریاست کې د انجینري هغه که چېرته پوهنتون اسناد ولري او دی فارغي اسناد جعلي نه یې صحیح په امتحان کې برخه اخیستی شرکت پکې کوی شي. نور هغه د وړتیا پر اړه لري، که چېرته دی وړتیا ولري کامیابیږي او ګټونکی دی اعلانیږي. یعنی له شته کدرونو څخه مو د پکتیا د پرمختګ لپاره ګټه پورته کړې ده؟ بالکل پورته کړې ده. ما درته ویل تقریبا اوس هم د موږ ټول ځوانان چې هغه له مختلفو برخو نه فارغ شوي دي په دغه دولتي اداراتو کې کار کوي. یوه خبره. دوهم نمبر کې په مؤسساتو کې هم موږ دا کار ورته کړی دی چې باید په 100 کې 80% خلک د همدې ولایت نه جذب شي. خدماتي شتاب باید 100% کې له همدې ولایت نه وي، خو مسلکي شتاب هم باید په 100 کې 80%. په خصوصي سکتور کې هم په دغو فابریکو کې، په نورو فابریکو کې ما درته ویل چې 50 موږ فابریکې لرو، تقریبا 300 دانې موږ تجارتي شرکتونه لرو. په دغه هر شرکت او په دغه هر فابریکه کې خامخا یو 15 نفره کار ته برابر ده او عام کارګرو ته ما درته ویل چې موږ ولایت یخ موسم د اوس په حال پروژې درېدلې دي د یخ له وجې نه چې کیفیت یې صحیح نه راځي. دومره مزدور نه پیدا کېدی چې هغه کار پې سوی وای.
کور د ودان د ښاروالۍ په برخه کې په ولسوالیو کې د مختلفو اداراتو لخوا څخه 270 پروژې تطبیق شوي دي. په 270 پروژو کې دغه 70 که بشري مرستې وي، دغه 200 خامخا انکشافي پروژې دي. بیرته راګرځم کور ودان. من فاروقي صاحب عرض کسام تاسو د پکتیا د په تړاو ځینې خبرې درلودلې په اماره مو ورکړم، خو زه غواړم چې تر ټولو هغه اساسي ستونزې چې د پوهنې ریاست کې شتون لري پوه شو، د خلک هم پوه شي چې هغه څه دي. جناب بهران صاحب د معارف په بخش خو یقیني هم ستونزې وي، مختلفې ستونزې سته، مشکلات سته. په دا اوس حال کې موږ چې ستونزې لرو او اطراف ته تللي یو، ساحو ته تللي یو، ولسوالیو ته تللي یو، د موږ اساسي 2-3 ستونزې د موږ د معارف په بخش کې سته، د هغوی د حل لارې چارې لټوو. یو د موږ د ښوونکو د تشکیل کمبود ده چې بار دا خلک مراجعه کوي او ښوونکي غواړي، موږ تشکیل کم سوی ده. د تشکیل د کمبود علت هم دا نه ده، اوس تقریبا په 1980 کې دا تشکیل پکتیا ته ورکړل سوی ده. نو هر کال بیا بدل سوی نه ده، بیا نه ده بدل سوی. له هر کال مو جدید شمول شاګردان لرو، البته فارغین بم لرو. سږ کال په 1403 کال کې موږ 3820 نفره 12 فارغین لرو. اوس وزارت اقدام کړی ده، توازن سازي کوي. هغه ولایاتو کې چې چاته زیادت تشکیل ورکړل سوی ده په هغې کوشش روان کړی ده. له موږ سره یې د 1404 کال لپاره جناب وزیر صاحب وعده کړې ده چې موږ فلحاله چې اندازه معلومه کړې ده 2408 نفره موږ فلحاله په دې ولایت کې تشکیل کمبود لرو. په هغوی کې د 2000 بستونه وعده وزیر صاحب را سره کړې ده او په نږدې ورځو کې امید هم لرو که موږ ته دا تشکیل راکړه. درست. من قبل از اینکه پرسش دیگر مطرح بکنم جناب فاروقی صاحب سوالات پرسش داشتن در خصوص مکتبشان در اطراف منطقه‌ای که هستن، مثلا من شما پرسش گرفتین، پاسخ شما در خصوص چی بود؟ د تعمیراتو په باب باندې جناب سعادت صاحب دا خبره وکوله، ته په احترام سره که موږ تاسو دغه د امارت راتګ و د هغه وخت وګورو او هغه تیر ته وګورو، یا اوس دغه اقتصادي بودیجې ته مو تاسو وګورو چې امارت تر اوسه پورې خپله انکشافي بودیجه نه لري، ټول کار یې په خپله داخلي بودیجه باندې ده. او بل دا شی ده چې تقریبا موږ چې دغه یو تعمیر راسي یا د ترمیماتو دپاره کومه بودیجه راسي، دا موږ تقریبا پکتیا ولایت 14 ولسوالۍ او یو مرکز ده 15 ولسوالۍ لري. په دغو کې بیا نو هغه هم د موږ ولس ته حق لري چې په اطراف کې واقع دي. موږ که ترمیماتي پروژو دپاره کومه بودیجه راسیم په ټولو ولسوالیو ویشو. جهانی صاحب شما از صحبت‌هایتون خب در رابطه با دستاورد گفتین، رضایتمندی مردم هم صحبت کردین، خلق او د اسلامی امارات سره یو ښه اړیکه شتون لري، ولی میخوایم بپرسیم ناگفته های موجود داره که مردم میخواین بگوین؟ یعنی چیزهایی هستن، دغدغه ها، مشکلاتی هم هستن که مردم میخواین سر زبانشون بیاید، مسئولین به گونه مستقیم در میان باشن و رو بشنون؟ جناب زه دومره ویلی سم چې د هر چا ضرورتونه اولیتونه دوی په خلاص تندي ویلی سي او دلته هر څوک اورېدلی سي، دا ولس ناسته. او زه غواړم چې د وارې لږ وخت ماته راکړي تر څو پورې زه ضرورتونه د پکتیا او اولیتونو باندې بحث وکړم. موږ لکه د رئیس صاحبان چې ناست دي او دوی هم د چا خبر د زاړي، دا د دوی په لاس کې چې شی نسته. یو وارې چې د تا په لاس کې چې شی نه وي او تا ته هلته د هغې ځای نه چې چېرته بودیجه ورکول کېږي تا ته پوره بودیجه در نسي، په خپل تس لاس به ته څه وکړې؟ وایي تاسو لاس ته مې دښمن. ګوره موږ د زراعت په بخش کې چې نورو ولایتو کې څومره پرمختګونه سوي دي دلته نه دي سوي. موږ ګوره باغونه لرو، پکتیا په قسم قسم میوې ورکوي، خو هغه ښه میوه یې څه ده او ډېره څه ده، دا مڼه ده. د مالدارۍ په بخش کې داسې کار چې هغه دا منطقه مخکې ما تاسو ته ویلې چې د ځوانانو ته او مشرانو ته د غوښتنو موقع مساعده سي چې موږ په داسې ولایت کې میشت یو چې اکثره مو غرونه دي. دلته موږ مالدارۍ لرو، په دې غرو کې وزې لرو، میږې لرو او په کورونو کې داسې غواوې لرو چې یوه غوا 2.5 لک افغانۍ قیمت لري. د دې دپاره نه کوم سیار کلینیک تر اوسه پورې شته او نه کوم داسې شی شته چې موږ ووایو چې دا خدمات دلته وسو. راځم دلته د ترانزیت خبره وسوله. ترانزیت رئیس صاحب ویلي چې دا د دواړو ملکونو سره ده. ما خپله وزیر صاحب خارجه ته ویلي دي، ما خپله ورته ویلي چې تاسو په دې باندې کار وکړئ تر څو هغوی موږ ته وعده راکړله. زه ولې دلته دا خبرې کوم چې دا تاسې خپرونه تر امیر المؤمنین پورې اورېدل کېږي او موږ باید حقایق ووایو.
موږ د پکتیا اولیتونه او ضرورتونه ووایو. نو دا سړک تر اوسه پورې ترانزیټ شوی نه ده. اما داسې مې اورېدلي دي چې دا سړک سروې روانه ده او دا جوړیږي. که یې څومره هم جوړ کړو خو چې تر څو ترانزیټ یې نه کړو او پکتیا د دې نه آمدن وانخلي او دا په یو نور د سلند کې راته ووایي چې بیا زه د پوښتنې واخلم، ما بیرته راوګرځم تاسو ته جناب جانی صاحب. ډېر مننه کوم و دوستایی که پرسش دارن بفرمایند. و حاجی صاحب از قطار دوم. جناب معاون صاحب محترم او راشد صاحب راغلو مېلمنو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بعد موږ د روحاني بابا د ولسوالي اولا بالکل تعمیر نه لرو جناب معاون صاحب، او هم سړک د روحاني بابا د ولسوالۍ چې دا بیخي خام ده، پوخ سړک موږ 1 متر هم نه لرو. له هغه نه وروسته مو د کوم ستونزې او مشکلات دغه دي چې د موږ د ولسوالۍ اکثر مځکې چې دي د غصب کمیسیون لخوا نیول شوي دي او د دې خلکو ټول روزګار چې دا د مځکو له طرفه نه ده او هغه مځکې د امارت له طرفه هیڅ معلومات نشته د 2-3 کاله او دا خلک ډېر سره په تکلیف دي. بله غوښتنه مو دا ده چې د غرونو والو ځنګلونه دا بند شوي دي او هغه خلک چې دي دا ټول بیکاره ګرځي او هیڅ بدیل هم نه لري. جناب معاون صاحب موږ دا پوښتنه وه. السلام علیکم. ډېره مننه. کور مادان و در این بخشم از شما وسطی. بسم الله الرحمن الرحیم. اسلام الدین سنجر هستم، باشنده ولایت پکتیا. پرسش ما در قسمت مالیات است. البته سال قبل ما شنیدیم که کسایی که تا 20 لک افغانی سرمایه گذاری کردن مالیه معاف است، ولی اکنون ما که میبینیم کسایی که 1 لک افغانی سرمایه گذاری کرده از آنها مالیه گرفته میشه. از کورس های خصوصی، مکاتب خصوصی، از بخش های البته در قسمت تجارت، دکاندارا، در همه این مالیات گرفته میشه. بسیار تشکر. سپاسگزارم. شما بفرمایید. څلوي 600 ساله په سپیشلي نامه نیکه هیله او درنښت ټولو ته هیله من یم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. بهرام صاحب تاسو ټولو راغلو میلمنو څخه راغلاست. وایم نقش جوانان در سیاست چی هست و آیا جوانان می توانند که نقش خود را در سیاست داشته باشند؟ مورد بعدی پیشنهاد خیلی مهمی هست که لطفاً من حیث یک جوان، من حیث یک باشنده پکتیا و در من حیث یک کسی که واقعا در دیده هست، این از عمق دل میگویم، از جوانان میگویم، این که دیگر لطفاً بیایید جوانانمان را مجبور و ناگزیر به ترک وطن نکنیم. سپاس. کور مادن و یک پرسش دیگر هم میگیریم، بعدش هم برمیگردیم به دوستای ما. شما بفرمایید. علمیار صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. فریدون علمیار هستم، باشنده پکتیا. من 2 سوال دارم. سوال اول این که ما دانشجوی دانشگاه هستیم در پکتیا. در بسیاری از دیپارتمنت ها با کمبود استادا مواجه هستند. متاسفانه خودم محصل هستم و در پانزه‌ای که درس میخوانم متاسفانه با کمبود استادا مواجه هستیم. مورد دوم در مورد کار و بار جوانان است. متاسفانه با بسیاری از جوانانی که سر و کار دارم، با بسیاریشان که ملاقات میکنم، از کار و بار شکایت دارن. بخصوص جوانایی که در نظام گذشته کار کردن، با اونا وقتی میگم که چرا کار ندارین، میگه وقتی که ما میریم درخواست کار میکنیم از یک اداره ما را نمیپذیرن. تشکر. سپاسگزارم به جناب معاون صاحب. تاسو دوست پښتنه واوریدله د روحاني صاحب ولسوالۍ د روحاني بابا ولسوالۍ د تعمیر نه لري او سره گفتم میشه که 2 سال میشه سرک کابل زرمت گردیز تا اینجا کار مثلا پخته نشده. مشکل در کجای کار بوده؟ د دغه ورور پښتنې په جواب کې د دته د اطمینان لپاره د روحاني بابا لپاره یو بند منظور شوی ده چې په 1404 کې به شروع شي. د ګویانې بند زراعتي بند ده چې ټولې سیمې به ترې خړوبې شي. د جهاني صاحب د اطمینان لپاره د سورې خولې بند هم منظور ده. والي صاحب جناب تللی و، د وزیر صاحب د ابوبرق سره ملاقات و. د 2 بندو په راتلونکي کال کې وعده او شروع کېدل. دریم د مچلغو بند جناب وزیر صاحب د ابوبرق یا د برق او انرژي د اوبو د انرژي وزیر او زه د شیخ صاحب ملاقات کې و. ما ورته ویلې چې زه به شیخ صاحب ته د مچلغو د بند پیشنهاد وکړم. هغه راتللی مخکې له ملي ادارې سره و، اوس موږ ته رانقل شوی ده. بیخي یې میاده وه، په اطمینان یې درته شروع کوو چې لله الحمد موږ یې د ځمکې قیمت تثبیت، د ونو د قیمت تثبیت او انشاءالله ټول مراحل هم طی کړي دي. په لنډ وخت کې الله ته امید لرم چې د مشلغو بند به هم شروع شي او دغه 2 بندونه چې یو د ګویانو بند ده
او یو د سوری خولې بند بله. چې د احمد ابا او د ټولو اوبو هم د غجې ته راوتلي دي، دغه ټولې کنټرولېږي، برق هم ترې تولیدېږي او زراعتي اړخ هم لري. او د ولسوالۍ د تعمیر دپاره 80 جربه ځمکه موږ تثبیت کړې ده، سکیج هم کړی ده، وزارت ته هم لیږلې ده او تعمیر یې راته منظور ده د لج منگل او د روحانی بابا. حاکمیت امارات اسلامی چرا کار نشده سرزمین بخش؟ تنها مثلا در حد پلانگذاری بوده، تطبیق نشده، فقط در حد داشتن یک برنامه بوده. عملا چرا کارش آغاز نشده؟ مشکل بودجه است که عملا صرف دا ده چې د ځمکې د تثبیت او کورکي موږ 80 جربه ځمکه اوس ورته اختصاص کړې ده او د ولسوالۍ د تعمیر منظوري راغلې ده. رسما اطمینان در کوم، د میډیا په مخ کې در کوم، د لج منگل هم راغلې ده، د دې ولسوالۍ د تعمیر هم راغلی، راتلونکي 1404 کال کې به شروع کوو ان شاء الله. د روحانی بابا هم همداسې او سره کې دای موجود ده، د ټول پکتیوال موجود دي، تقریبا د 10 غزه په سور باندې موږ ټول جغل اندازي ک 2000 لیټر تیل موږ ورته ورکړل. وزارت داخلي له طرف نه چې جغل اندازي مسو پلچکونه پکې خراب دام جوړ کړی دي. الله دې دا توفیق راکړي چې یو ورځ ورته اساسي جوړ کو. د زرمت سرک چې ده دا 60 کیلومتره ده او ان شاء الله سر د یخ پر اتک باندې الته شرکت کار ودرو. نور ډیر پوخ سوی ده، کم اندازه پاتې ده چې ان شاء الله 2 کیلومتره کمیده چې د پکتیکا د سرحد سره وصل سي. امید او اطمینان در کوم که بیشتر پرسش ها متوجه شما هستند معاون صاحب. در رابطه با مالیات هم پرسان کردن که در رابطه فرمان وجود داشت تا 20 لک یا 2 میلیون کسی که سرمایه گذاری می‌کردن معاف بودن از اطمینان ورکوم چې مالی بخش کې سبا راځي ولایت مستوفی صاحب زه درته راوغواړم د امیر المؤمنین حفظه الله د یو ادنا فرمان نه که کومې ادارې مخالفت کوو زه علني درته وایم زه ضامن یم کې د شکاخیستي بیرته به درته پیتاویلو که قناعت درکړي چې موږ چې د شیخ صاحب له فرمان نه مخالفت نه کوو، داسې راته ښکاري لکه له شریعت نه چې مخالفت کوو، بیخي نه کوو. تا ته اجازه ده سبا راځي، ماسپښین راځي، مستوفي به زه درته راوغواړم په ټوله پکتیا کې که د هغه کوم فرمان چې د شیخ صاحب صادر شوی د مالیاتو په حق کې 1 روپۍ له چا نه اضافه اخیستې وه تسلیمول او استردادول یې بیرته په ما دي. درست. و جناب معاون صاحب پرسش دیگری که بودن جدای از اینکه پیشنهادات و توصیه هایی که وجود داشتن گفتن که نقش جوانان در سیاست امروزی چی است؟ اجازه میدن که جوانان در سیاست داخل باشن، فعالیت بکنن، صدایشون رو بلند بکنن؟ الحمدلله دا ځوانان چې دي دا د موږ ورونه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به همیشه خطاب کاوه ځوانانو ته به یا شباب یا شباب یا شباب. شبابان د موږ هم د زړه ښکلا ده او د زړه تکیان ده، د نظام تکیان ده. تاسې شاهدانې په ټول افغانستان کې په اداراتو کې دومره مجاهدین د امارت اسلامي هغه کسان چې هغه فرمې لري نسته لکه څنګه چې موږ ته د تیر نظام خلک راپاتې دي او په اطمینان درته هم ټول سته. لله الحمد پکتیا زون ته د ازموینې د ملي ادارې نه یو امریت سکه را منظور ده چې د محترم معارف رئیس صاحب ناست ده، اقتصاد رئیس صاحب ناست ده، ګډونوال ټول ناست دي. موږ اوس که د معارف دپاره که د شهرسازي دپاره تخنیکی او مسلکی بستو دپاره د هغه د مجاهدینو ورق چې شرط هغه صرف د موږ 3 ارګانو ته شرط دي، استخبارات، وزارت دفاع، وزارت داخلیه ته. په نورو ریاستو کې دا شی شرط نه دي. دا نن ما معتمد یو عام کس کې یو انجینر او څلورم بس د پلانګذاري دپاره ما یو انجینر د زازیاریوب نه نن مې پیشنهاد ورته احکام کړل، دا مقرر سو د موږ د تامینات امیر ناسته او ورسره په ټول ولایت کې چې څومره موږ سره ځوانان دي یا د تیر نظام خلک دي، جمهوریت خلک دي، موږ دومره نه یو پکې او دوی ته ډاډ اطمینان ورکوم د ملي ازموینې ادارې امتحان څنګه اخیستل کیږي په آنلاین. درست. تو ورته ناستی سوال داشتن دوستم از گفتن که اکثریت کسایی که کار ندارن، بار ندارن، جوانان ما پرسیده میشه چرا مثلا کار وجود ندارن، میگن مثلا به اساس همو پس منظر گذشته یا اینا قضاوت میشن، میگن که مثلا شما در جمهوریت بودین، نظام گذشته بودین، حالا از این خاطر شما بیکار هستین. امکان اطمینان در کوم ملي ازموینې اداره د تقریبا 2 شپېته بسته په صحت عامه کې دي، د معارف صحت پر بخش کې دي، د شهرسازي په ریاست کې سته. ملي ازموینه اداره به کمپیوټر ته ناست وسیږه چې نه واسطه وچلیږي او نه شناخت وچلیږي، نه د تصفیه ورقه وچلیږي. هلته د خپل استعداد ده په همغه ان کې تا ته جواب درکوي چې ته کامیاب شې که ناکام. هېڅ شی نه کې چلیږي. هر ځوان له خپل استعداد سره زه ولایت کې یم هر وخت چې راتللی که چا د چا حق ضایع کړی و او یا د تا د خپل استعداد مطابق په خپل ورقه د اطمینان وي، نن هم درته اجازه ده او 10 ورځې بعد هم درته اجازه ده. بیخي مطمئن سئ ځوانان د موږ اولادونه دي، ځوانان د موږ ورونه دي او سپین ږیري هم د پلارانو په جې باندې دي. مکمل اعتماد در باندې لرو
او چې جای پیدا سي نه به نه درته وایو. جناب محمد صاحب کار اومدن برتر گرز در خبران ادامه و دوستان عزیز دوباره برمیگردیم به ادامه برنامه. در خبران دوام تا بیام خرار است. جناب محمد صاحب دوستان ما یک پرسش دیگر هم داشتن در خصوص نبود استادان در دیپارتمنت ها در پوهنتون پکتیا. مننه د پوهنتون د محصل رور نه یو غوښتنه او د بیرته جواب په ډېرې بخښنې او په ډېر معذرت سره موږ تاسې لله الحمد افغاني ټولنه یو اسلامي ټولنه یو پردي لغتونه او استعمال لږ مناسب نه دانشګاه او دا الفاظ د بل چا دي په بخښنې سره په ډېرې بخښنې. نو لله الحمد دلته پوهنتون رئیس صاحب ناستو دا محصل ته به انشاءالله معلومات کیږي چې په د پوهنتون دپاره د اسلامي امارت په راتګ څومره د هغه اخیستل سوي دي سمنالات او څومره د استادانو ترتیب او سیمینارونه ورته برابر سوي دي په جمهوریت کې به انشاءالله څوک نمونه پیدا نه کړي. کادري روغتون ورته منظور سوی ده او اوس فعاله ونډه لري او څومره طبي اسباب او یا د لابراتوارونو دپاره چې څومره سمنالات اخیستل سوي دي استادان بم ناستي انشاءالله دلته د پوهنتون محصلین بم ناستي د جمهوریت په وخت کې به انشاءالله هېڅوک هم مثال راته پیش نه کړي لکه اوس چې څومره د امارت ورته توجه ده او څومره شیان پوهنتون ته اخیستي دي او څومره فوکس د شاګردانو په تعلیم او د استادانو. البته کمی استه تېره ورځ ما له حمدي صاحب سره هغه کوو مجلس کوو بیا مې ورته چې کوم مشکلات مې دا ټول یو ځای کوي. هغه ملګري د ځنګلو ویلې چې ځنګلونه بند سوي دي امیر المؤمنین شیخ صاحب بار بار دا ویلي دي چې دغه کوم ځنګلونه په صحیح معنا باندې تاسې د دې حفاظت وکړئ او خلکو ته بدیل چې لله الحمد موږ په پکتیا کې یو ټن سنګزغال په 2300 ورکول لرګیم په 1000 د نظام له طرف نه ورته ورکول او ان شاء الله په راتلونکي وختو کې به دلته په شهرکو کې ورته ځمکې او نور بدیلونه من اینجا من یک پرسش داشته باشم در خصوص چوب. گفتم میشه مردم در پکتیا یک زمستان سخت رسوپری کردن و چوب وجود نداشت ولی استثناء به اعضای امارت اسلامی وجود داشت. اینا تعرفه های تخفیف داشتن مثلا تا 4 تا 5 هزار افغانی چوب می‌خریدن در حالی که اکثریت مطلق مردم عام چیزی برای سوق در خانه نداشتن و اگر زغال سنگ می‌خریدن به قیمت گزاف مثلا 14 تا 15 هزار افغانی آنچه که ما شنیدیم از زبان از اونا. د پکتیا ټول خلک دماغه گاوري دلته موجود ناست دي. الله شاهد ده چې د زراعت رئیس ماته راغی چې په 1000 موږ اداراتو ته لرګي ورکول هیئت موجود پیشنهاد موجود حکم موجود 1000 روپۍ هم اداراتو ته ورکړي دي. بیا ویل چې په دې څه مصرف راغلی ده د زدران میشتو ولسوالۍ نه را نقل کړي د لرګي دلته که 1500 جکسي ما ورته ویلې الله تعالی شاهد حال ده دا مې بیخي وجدان نه مني چې یوه ادارې ته په 1000 ورکوو ملت ته په 1500 ورکوو په همغه 1000 به یې ورکوي. په 1000 ملت اعلان کړي دي اوس هم په زراعت کې پراته دي او مخکې هم پراته وو ورته اجازت شته او عام ټالونو والا چې څومره لرګي وي او کم وخت دپاره ورک سوله ټولو نورو ولایتو ته ویستله بیا هم د ټالو والا راوغوښتله او ورته مې ویلې چې لرګي راوړئ د عام ټال والا په 8000 ورکوي او موږ د نظام چې څومره لرګي دي دا په 1000 ورکوو او سنګزغال چې دا ټول پکتیاوال شاهدان دي دا برنامه به ویني 2300 روپۍ نه که چا 3 روپۍ اضافه ورکړي ما 3 روپۍ به زه بیرته ورته ورکوم. کور دی ودان خوشحال اوسئ راشد صاحب له خصوصي سکتور څخه مو څومره ملاتړ کوئ؟ د سکتور خصوصي باره کې موږ په 2 میاشتو کې یوه جلسه لرو د اقتصاد ریاست تر مشرۍ لاندې. نو موږ ډېره هڅه کړې ده چې څنګه وکولی شو څنګه وتوانېږو چې دغه د پکتیاوال یا د نورو ولایتو خلک دلته راجلب کړو او دلته پانګونه وکړي او دلته سرمایه ګزاري وکړي چې لله الحمد د امارت په راتګ سره 6 فابریکې نوې جوړه سوي دي تقریبا په اندازه د $1 میلیون باندې پانګونه سوې ده. خو موږ عمومي مشکل چې لاره هغه د پارک صنعتي موږ لاره نو لله الحمد د پارک صنعتي موضوع هم اوس نهایي سوې ده او توزیع ته آماده ده. 25 $1 میلیون په تیرو 3 کلونو کې دلته پانګه اچونه شوه سوې ده خو مشکل د ټول د پارک صنعتي وکړه د پارک صنعتي مشکل و ځکه چې بازار کې فابریکه نه جوړیږي هغه ته مجبور د خپل شرایطو باندې برابر فابریکه ورته جوړوي. نو دغه اوس 25 نفرو چې نوې د پارک صنعتي لپاره فابریکو لپاره ځمکه اخیستې ده یا مثال وعدې کړې دي په دې کې هم تقریبا ډېره سرمایه ګزاري کیږي او نور خلک هم را روان دي چې څنګه وکړي چې پکتیا کې د خپل سرمایه گذاری وکړي. از دید شما
چرا آماده نیستن یا تمایل نداره مردم بیان در پکتیا سرمایه گذاری بکنن؟ پکتیا ته آماده دي. یو مشکل چې موږ د ولایت لرو هغه د موسم یا د ابو هوا مشکل ده چې دلته د کار موسم ډیر کم ده او لږ نه اخوا ته بیرته بیا کار بندیږي او بل مشکل چې مخکې و هغه د امنیت مشکل و اوس هغه مشکل حل سوی ده موسم ان شاء الله مشکل نسته هغه فارق صنعتي ورته برابر سوی ده ډیر سرمایه‌ګزاران کوشش کوي چې دلته راشي او دلته خپل سرمایه‌ګزاري وکړي هیڅ قسم مشکل نشته دوی ته به هم د ښاروالۍ لخوا نه هم د برېښنا ریاست له طرفه هم د ولایت له طرفه هم د نورو ادارو له طرفه هم په جواز کې هیڅ قسم مشکل بنی دی راتلی سي خپل سرمایه‌گذاری دلته کوی سي او کارونه شروع کوی سي و پلان دارین مثلا دهلیزهای اقتصادی در پکتیا بسازین به عنوان مرکز زون ولایت‌های جنوب شرق افغانستان دهلیزهای اقتصادی ساخته شده ما درته ویل کنه چې هغه زونو ته چې هغه نور ته کار سوی په تیر جمهوریت کې پکتیا ته کار نه وسای اوس الحمدلله د صادراتو پروسس لپاره سل جربه ځمکه د زون لپاره ځانګړې سوې ده اقتصادي زون هم موږ امید لرو وعده سوې ده چې هغه به دلته اعلانیږي د افغان ترانس ریل پټلۍ څه ده هغه هم په پکتیا باندې مسیر ده او ګاونډي هیواد ته به تیریږي نو دغه ټول هغه شیان دي چې دلته باید خلک سرمایه‌گذاری وکړي او اقتصاد سره پیاوړی شي. مننه کوم راشد صاحب کور اومدن بهتره ګرځم تاسو ته په ونه برخه به ځینې نور پوښتنې به ولرم جناب فاروقي صاحب تاسو په ان مخکې معمار هم ورکړل خو زوړم چې بیا هم پوه شوم چې عملاً د معرف په چوکاټ کې څومره معلمان او معلمین لري چې عملاً کار کوي او تدریس کوي مکتبونه کې موږ پکتیا ولایت کې تقریبا دغه دی 1400 بابا موږ مکاتب لرو او 1503 مدارس لرو په دغو کې تقریبا 5108 موږ ذکر استادان لرو او 1512 یعنی 1512 موږ اناسي ښوونکي لرو چې دا تدریس کوي دوی مکتبونه خو د نجونو پر مخ تړل شوي دي نه دي تړل شوي صرف تر شپږم ټولګي پورې اوس هم د موږ هم مدارس هم مکاتب مکمل فعال دي فعالیت لري ښه فعالیت لري با توجه به تعداد شاگردانی که در مکتب‌ها هستند فکر میکنین تعداد معلمان و معلمان ذکور و اناث کفایت میکنه هرچند پیشتر اشاره کردین که خب مشکلات وجود داشت در تشکیل وجود داشت از بالا منظور نشده این موضوعاتی بودن ولی در حال حاضر فکر میکنین کفایت میکنه په دا اوس پیلي شرایطو کې موږ د تشکیل له کمبود سره مخ یو کفایت نه کوي خو البته دا سیستم موږ نه لرو چې هغه به استاد وي خو د سیمپونو د شعبات ورلوړي کړي دي یعنی این کمبودی مسلما تاثیر داشته بر روند آموزش بالکل لري آنچنان که توقع میره روند اونچنان نیست دیگه نه ان شاء الله د آینده لپاره دا مشکل حل کیږي او در اوز پیلهال آینده را شما چه زمانی میبینین مثلا چقدر دور است این آینده یا چقدر خوشبین هستین که در فاصله های بسیار نزدیک ممکن این مشکل حل شود در اوز سر روان که سکتور معرف یک سکتور آینده ساز یک کشور است ستون یک کشور هست چگونه مثلا اگر فکر بکنیم به توجیه به صورت دیگه چقدر میتونه ضررناک باشه در آینده یک کشور موږ تاسو خبر یاست مدارس و لپاره موږ ته نوې تشکیل راکړل سوی ده او مدارس ستونزې مکمل حل سوي دي د مکاتبو لپاره تر اوسه موږ ته تشکیل نه ده راکړل سوی د آینده چې مو دغه 1404 کال مقصد ده چې 1404 کال لپاره موږ ته وزارت کوډونه راکوي د تعلیمي کال له پیل مخته یې وعده راکړې ده چې ډېر ولایات نور هم د تشکیل له کمبود سره مخ دي هغوی ټولو احصایه راټوله کړې ده پکتیا هم په هغه لیست کې ده انشاءالله به در راتلونکي کال کې موږ ستونزه حل کیږي درست یک موضوعی که همواره سر زبان ها هست میشنویم از مقام‌های بلندپایه امارات اسلامی هم این که دیگر فاصله میان مکتب و میان مدرسه وجود نداره ما میخوایم به عنوان کسی که ریاست معارف پکتیا را هدایت میکنین راهنمایی میکنین مدیریت میکنین این فاصله چگونه از بین رفته در پکتیا چرا تفاوتی وجود نداره فکر میکنین میان مدرسه و میان مکتب د مدرسې او د مکتب په مابین کې اوس فاصله نشته یو خو داسې الحمدلله موږ په هر مکتب کې اوس عالم مدرس لرو دا یو د فاصلې لرېوالی ده ختمېده دي او بل دا ده چې په هره مدرسه کې موږ د عصري زده کړو استادان لرو مکتب به مکتب وي مدرسه به مدرسه وي د مدرسو نصاب چې جوړ شوی د هغه معیاري نصاب نوی امارت جوړ کړی ده چې عصري مضامین هم شته پکې دینی مضامین هم شته ډېره مننه فاروقي صاحب و جهانی صاحب شما چه فکر میکنین با توجه به برنامه‌ای که وجود داره و مسئولینی که صحبت میکنن از وعده و وعیدهایی که صحبت میشه چقدر خوشبین تغییر هستین با توجه به اینکه مشکلات وجود داره چه در بودجه گفتین ولی اراده وجود داره ولی مشکل در بودجه است از دید شما آنچه که من برداشت میکنم خدای ته امید لرم چې کله همغږي یوالی وي
طبیعي خبره ده چې دا کارونه به سر ته رسیږي. کله چې د ولس قناعت حاصل سي او افهام او تفهیم راسي منځته، خبره واخیستل سي او بیرته قناعت ورکړی سي، دا مشکل نه ده. افغانستان یو ډېر وړوکی ملک ده خو منابع ډېرې زیاتې لري. الحمدلله موږ داسې منابع لرو، داسې کانونه لرو که موږ یو کان ریښتونی استخراج سي او د ولس ته د کار زمینه برابره سي او پیسې ورته ورسیږي، مالیه ورته کمه سي، دا اوس حالاتو کې موږ د دې خوشبینه یو چې په راتلونکي وخت کې به افغانستان تغییر هم کوي او په اقتصادي لحاظ به انشاءالله د نورو ملکو سره برابري. ولې هر هغه ځوان چې دی سفر خارجي ټاکي یا ترکیه ته ځي یا په بحر کې وزل کیږي یا یې مایان خوري، ښه خبره دا ده چې د خپل مسلک مطابق دی پیشنهاد وکړي او که چېرته دا پیشنهاد عامل تاسو په څه کې وینئ د یو ښه مشر په توګه چې ځوانان ځي دا سخت شرایط په خپل ځان مني خو غواړي چې لاړ شي د وطن پرېږدي، سره له دې چې امنیت شته، کار کیږي، فرصتونه شته دي، بیا هم ولې فکر کوئ چې داسې خصوصا د پکتیاوال چې ګورې ډېری په عربستانو کې دي، په نورو خلیجي هیوادونو کې دي، مسافر شوي دي او اوس هم دا لړۍ روانه ده، دلته تاسو په څه وینئ؟ طبیعي خبره ده د پکتیا ولس چې ده یا ځوانان چې دي د موږ د اکثریت چې د کومې آبادۍ سوي بلان منزل یعنې د خلیج نه مو راوړي دي، په خپلو مو ګټلي دي، دا موږ ته چا راکړي نه دي. نو الله تعالی ته امید لرمه چې دې ته به موجوده چې دلته جناب معاون صاحب په راس کې ده، جناب والي صاحب په راس کې ده، د دې ځوانانو غوښتنه او هم د موږ له طریقه ورسیږي چې تر څو پورې مسلکي ځوانانو ته رښتیا خبره ده، ما دلته لیکلي هم دي، که رښتیا ووایم د موږ ځوانان چې له پوهنتون نه فارغ سوي دي دوی ته بورسونه نه دي ورکړل سوي. زه په نمونه د پکتیا داسې یعنې د ګوتو په شمار څوک نه وینم چې دوی ته خارجي بورسونه ورکړل سوي. دا د دوی حق ده، دوی تعلیم کړی ده، دوی زحمت کړی ده، دوی 14 کاله خواري کړې. او دومره خبره دا ده چې معاون صاحب مخکې اشاره وکړه، د ما خپله هم لیکلې ده دلته چې دلته اوس هغه چې مخکې به معیار د تصفیه ورکه وه، چا سره به که د تصفیه ورکه وه دا یو معیار و، خو الحمدلله اوس لکه رئیس صاحب چې ولي موږ یې وینو، له مطبوعاتو یې اورو او دلته د نیټ له لارې یې وینو چې آزاد رقابت او راسئ خپل لایقت وړاندې کوي. نو انشاءالله موږ به هم دا غږ رسو او دا د خلکو حق ده او د دغو ځوانانو دا ځوانان د دې ملک د ملا تیر دي، تر څو پورې چې دوی جای په جای نسي موږ د ملک آبادي نسو کولی او لاسته راوړنې نسو کولی. اجازه راکړئ چې د خلکو پوښتنې ځینې واخلو بیرته ورسو. در خطار دوم شما مهربانی بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. په راتلونکي کې هم دا غواړم چې دایمي کارونه د ځوانانو لپاره زمینه مساعده شي چې دوی دایما له دغه کارونو څخه او له دغه پروژو څخه برخمن شي. ډېره مننه. او دوهمه غوښتنه مې د والي صاحب د څخه ده چې دوی ویلې چې موږ لرګي ارزانه کړي وو، لرګي مو 2000 روپۍ، خو دا خبره د ټالو والا په بازار کې دکاندارانو نه عملی کړي. کارودان و شما هیواد منل صاحب بفرمایید. شما سلامونه او نیکی هیلې د والي صاحب نه رئیس صاحب د اقتصاد او سره په څنګ کې د پوهنې رئیس او راغلو میلمنو خوښ او خوشحال یم. زما ارمان د هیله هم همدغه وه چې له اماراتي مشرانو سره زه مخ شم همدغه زما غوښتنې ورته ورسوم. لومړۍ پوښتنه مې همدغه ده چې زه حال شاهد یم چې په جانخیلو ولسوالۍ کې همغلته ما 10 میاشتنۍ پروژه تطبیق کړله. په دې پروژې په تطبیق سره ما همغه د مکتب څار او کوو هم نظارت سره په څنګ کې وکړ، خو فلحال چې شاګردان یې 80 نفر او استادان بیخي همدا شانته ضعیفه استادان چې حتی نه هم سیم ته د جمع سوال ورکول کېده چې نه هم سیم ته د جمع سوال ورکول کېږي. آیا زموږ د ستاسې د همدغه شاګرد آینده او راتلونکي به څه وي؟ او بله غوښتنه مې همدغه ده د پوهنې د رئیس صاحب نه چې دوی باید د نظارت په ټیمانو باندې لږ قوي او جدي واوسیږي تر څو پورې د دې د نظارت ټیمونه په وخت سره او په ټیم سره همغه صحنې ته ځان ورسوي. باور پر وکړئ چې ما 10 میاشتې په جانخیلو ولسوالۍ کې تېر کړې، ما د نظارت ټیم هیڅ په سترګو نه لیدلی. ډېره مننه. و آخرین پرسش را میگیریم از منل صاحب گرامی که اوجا حضور دارن. شما بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. د جناب معاون صاحب او ټولو حاضرینو په اجازه
بهرام صاحب شما خوش آمدین. بسیار تشکر. زما یو پوښتنه دی د اقتصاد ریاست رئیس څخه د هغه نیمهکاره پروژې په اړه باندې چې په پکتیا کې چې په تیر نظام کې کارونه روان وو او د حمایت پر راتګ سره تر نن پورې دغسې پاتې دی چې کارونه نه تکمیل شوي او په دې اړه باندې دوی څه کوم کارونه ترسره کړي دي په ضمن کې په 1404 کال کې به کوم پروژې تکمیل شي او ګټه اخیستنې ته به وسپارل شي. مننه. بسیار تشکر قربان. ماون صاحب راشو ځینې پوښتنې ته چې تاسو ته متوجه وي خو د صحت په برخه کې چې ځینې پوښتنې وشول زه غواړم چې د پاکلم لکسو وکړي دا چې په ټول پکتیا کې یو حوزوي روغتون شتون لري. دلیل څه د فکر کوئ دا چې د زون مرکز ده او په ټوله کې یوازې یو حوزوي روغتون شتون ولري؟ مننه محترم روان صاحب. دا د پکتیا دپاره یو د خوشخبري خبره د صحت په بخش کې حوزوي روغتون ستا په څنګ کې انتاني روغتون ستا سره د انتاني روغتون څلور میاشتې شاوخوا کې چې بند شوی ده. موږ یې هلو ځلو کې لګیا یو چې بیا یې څوک فعال کړي. تدریسي روغتون د هغه په ځای باندې د پوهنتون الحمدلله فعال شوی ده، خدمات وړاندې کېږي او 12 جنرال هسپتالونه د ولسوالۍ دپاره منظور شوي دي چې د ښه په اعلی معیار باندې به خدمت کوي. یو نیم سل بستریز روغتون د متحده عربي اماراتو له طرف نه چې موږ یې ډبره کېښوده واورې راغللې کنې اوس به کار انشاءالله نیم ته رسېدلی و. د پسرلي په راتګ باندې به هغه هم تکمیل شي. نو د صحت بخش دپاره دا اوس تقریبا موږ د 4 میلیونه دوایي اخیستې ده، نن و سبا کې برابر رسېږي او دا موږ غوښتنه بار بار هم کړې ده. نو یو نیم سل بستریز روغتون هغه 12 بسترونه جنرال هسپتالونه دا به هم جوړېږي او غوښتنه هم کړې ده چې د حوزوي روغتون ته باید ارتقا ورکول شي 300 بستریز ته 500 بستریز ته. ارتقا شوی ده عملي شوی نه ده، هغه ارتقا یې لا تر اوسه تطبیق شوی نه ده. د دې په خاطر باندې چې د اسلامي نظام راتګ نوی ده او مؤسسات دې ته آمادګي نه ښیي. ستونزه همدا ده چې مؤسسات نمایندګي هغه نه ښیي، آمادګي نه ښیي تر څو هغه کوم مصارف چې راځي هغه په غاړه واخلي. او لله الحمد ایسو بخش دا 12 بستره و 12 بسترو ته لاړه او مکمل سیستم داسې چې د هر مریض سر ته کمره ایښي د یو ډاکټر صاحب یې کنټرولوي او تقریبا ښه انساناتور یا نور طبي سمانالات د $80,000 ورته واخیستل. 4 میلیونه موس دوا ورته اخیستې را روانه ده. انشاءالله زه امید لرم چې د اسلامي امارت په راتګ باندې ماون صاحب تاسو سره راټول کو وخت ممکن بخښنه غواړم. راتلونکي خپرونه څه دي ډېر په لنډو کې ځوانانو لپاره د پکتیا د پراختیا لپاره انکشافي پروژې څه دي هرنم په ټوله کې څه دي؟ ان شاء الله د اسلامي امارت پر راتګ باندې او پر راتلونکي کې د موږ هغه مهمه پروژې هغه د صحت بخش کې کوم چې ما وویلې چې 12 هسپتالونه په راتلونکي کال کې نوي جوړیږي، یو نیم سل بستریز روغتون به نوی جوړیږي، د ډنډي پټان سړک 92 کیلومتره چې په اساسي ډول باندې د امیرالمومنین شیخ صاحب له طرف نه منظوري راغلې ده. د پوهې عامې له طرف نه به انشاءالله امید ده په 1404 کال کې به دا آماده کېږي. همدارنګه د زراعت بخش کې لله الحمد په مالداري بخش کې، د تخمونو د توزیع په بخش کې، د ځنګلونو د حفاظت په بخش کې، همدارنګه د تعلیم په بخش کې، په سکتور خصوصي په بخش کې، د پرامینو د تطبیق په بخش کې، د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د کوم قانون چې ده د دې د تطبیق په بخش کې او د امنیت په بخش کې لله الحمد. او دا چې د پکتیا اداره د پکتیا له ولس سره ځان داسې شمیري لکه د دوی خپل تن وجود خپل رعیت ولس داسې بولو لکه د موږ خپل پلاران ورونه اولادونه او انشاءالله دا په عمل کې ورته ثابته کړې ده او الله تعالی دې ټولو ته توفیق ونصیب کړي. راشد صاحب ستاسو خواته مې څو پوښتنې متوجه وي دا چې 200 پروژې مې پلې کړي دي خو موږ دوست پوښتنه وکړه چې دا موقتي پروژې وي دوامدارې نه وي، دایمي پروژې هم لرئ؟ ما ته کلیک وخت راکړې زه به د صحت باره کې هم بیا نور معلومات هم انشاءالله څه درکړم. نو د هغه ځوان د پوښتنو په هغه کې که موږ ووایو یو ولایت په کچه باندې پروژې دي، یو ملي پروژې دي. د افغانستان د اسلامي امارت پالیسي اقتصاد محوره ده، کوشش کوي چې ملي پروژو ته لومړیتوب ورکړي. هغه پروژې د ټول افغانستان اقتصادو سره برابرېږي. خو د ولایت په کچه باندې هم دغه 270 پروژې تطبیق شوي دي، په دې کې چکلیمونه جوړ شوي دي په مختلفو ولسوالیو کې. نو آیا دغه د یوې میاشتې پروژه ده که دوامداره پروژه ده؟ مثال په توګه د معارف په برخه کې دغه سږ کال تقریبا 18 بابه نوي مکتبونه اساسي جوړ شوي دي. آیا دغه د یوې میاشتې پروژه ده او که دوامداره پروژه ده؟ د کاهش خطر تر نامه لاندې هغه هیوادوال هغه ولس چې موږ چې د سیلاب له خطرونو سره مخامخ وو هغوی ته کانالونه، ویالې، پلچکونه، پلونه جوړ شوي دي. دغه هم د موږ د ولایت په کچه باندې موږ ته اساسي پروژه ده.
د $1 ملیون په اندازه باندې تقریبا د اسلامي امارت په راتګ سره 80 کلینیکونه په یغو ساحو کې چې هغلته مخکې انکشاف متوازن نه و یا غرنۍ ساحې وي نوي جوړ شوي دي چې فلحال موږ ټوله پکتیا کې 110 د حوزوي شفخانه لرو 3 DH لرو او 110 کلینیکونه موږ لرو چې په خالي حوزوي روغتون کې تقریبا د میاشتې 220 لوی او کوچني عملیاتونه جراحي کیږي 900 تر 900 پورې موږ OPD د ورځې لرو په حوزوي روغتون کې همدغه چې د DH راوخت خدای بلا کار کوي 900 په میاشت کې موږ ولادتونه لرو چې د مور او د ماشوم د مړینې مخنیوي په حق کې د لوی رول لوبولی ده نو چې دغه مالټ چې پروژې دي طبي وسایل پرول شوي دي اخیستل شوي دي او تقسیم شوي دي دغه ټولې هغه پروژې د موږ د ولایت لپاره دغه پروژې سره په پلي کېدو د پکتیا راتلونکي اقتصادي وضعیت څنګه ښکاري تاسو ته خو ما درته ویل خو زه درته وایم چې دغه پروژې خپل نه تطبیق شوي په دې کې انجینر مصروف شوی ده په دې کې اداري خدماتي سټاف مصروف شوی ده په دې کې کارګر مصروف شوي دي او دغه ټولو اقتصاد په الحال سره برابر شوی ډېره مننه کوم کور مدن فارخي صاحب راجع و چې جانخیل ولسوالۍ کې د مونږ یو 2 سال ته چې کار کوم نظارت نشته لاس میاشتې کار هم کړی دی هلته استادان هم کشته ډېر ضعیف دي ستاسو ځواب ورته څه ده د ورور 2 پوښتنې وې یو خو داسې ور اوسېدل چې د مکتب ښه تعمیر ورته جوړ شو شاګردان کم دي موږ شاګردان په موږ باندې حقوق لري که یو شاګرد وي هم موږ به هغه د دوی څوره اندازه سهولتونه د موږ په وس کې بیا به ورته برابروو البته که 80 نفره شاګردان وي هم دغه تعمیر هم موږ ورباندې کم بولو باید نور سهولتونه ورته جوړ کړو خو هغه ساحې و هغه سیمې ته په کتو سره د هغوی ساحې به شاګردان کم وي داسې نه دي چې مثلا شاګردان یا له تعلیم سره شوق نه لري یا دا خلق تعلیم ته بچیان نه وقف کوي دا ساحه او دا کلي بعضې مکاتب په دې ځایو کې تاسیس شوي دي چې هغه کورونه یا هغه کلی ډېر کم اندازه نفوس لري دوهمه خبره یې د نظارت وکوله د نظارت په د سخت کال کې زه پخپله موږ 3 ټیمه جوړ کړي وو د ریاست معاونین او موږ ټولو ولسوالیو ته سفرونه کړي دي هم د امتحاناتو په جریان کې او هم تر امتحاناتو مخته نظارت مو کړی دا موږ د نظارت ځانګړی ټیم لرو هغه هم ګرځي و البته دا د مکتب ته به یادی ورغلي به وي د نظارت کسان درسونه بدلته نه وي په جنبندۍ کې در نه وپوښتم فاروقي صاحب د معرف راتلونکي درته روښانه ښکاري بالکل روښانه ښکاري الحمدلله معرف ته ډېر کار شوی هم ده او کیږي به هم ډېره مننه کوم مدن جهاني صاحب ستاسو آخرینی خبرې هم غواړو چې واورو څه دي سوال غواړي لا ویل ناویل شي زه خو یو دا د روحاني صاحب بابا د ورور خبره تاییدوم چې کومه دلته د غصب د مخنیوي کمیټه چې ده او د دوی کارونه تقریبا داسې ځنډني دي بله خبره دا ده چې دوی ته مسؤلیت ورکړل سوی ده صلاحیت نه ده ورکړل سوی دوی وایي خلک سره راسي چې وروره د موږ د ځمکه یعنې دا کار چې بندېږي یا فاصله پیدا کېږي هغه همدغه سلسلې د موږ د ځمکه اسناد ته کتلي دي او خلاصه د دوی جواب ورکوي چې موږ ته دا صلاحیت نه ده راکړل سوی چې دا خلاصه کړو دا صلاحیت له وزیر صاحب سره ده یا پورته ده دا د زه تاییدوم چې په دې باندې جناب معاون صاحب باید د کار وسي ولې ما مخکې په اولو خبرو کې ویلي چې موږ 1% مځکه لرو نور دا 3% غرونه دي د موږ 8 ولسوالي په غرو کې دي 3 ولسوالي مو هلته په غرو کې دي دا ټوله غرنۍ منطقه ده هواره منطقه نه لرو بله خبره دا ده چې موږ داسې 8 ولسوالۍ بې برکه لرو 8 ولسوالۍ چې هغه هم سرحده دي او سرحد ته رسېدل برق وارداتي ده خو برق لا تر اوسه نه ده رسېدلی چې دا پیشنهاد سي نو په عموما کې غوښتنه مو دا ده له جناب معاون صاحب نه چې علاوه د هغو شوراګانو نه د پکتیا په سطحه باندې د داسې مخورو چې هغه په قوم کې مخوري او قومونه پرې راټولیږي د کومې مسلې دپاره باید یو ټیم وټاکل سي او دا ټیم د دې لپاره چې موږ په دې مابس کې زنانه بندیانې لرو او دلته داسې مسایل دي چې محاکم حل کړي خو هغه نهایي نه سي بلکې په بدی واوړي ډېره مننه کوم جهانی صاحب و جناب معاون صاحب میخوایم به عنوان جنبندی از شما بپرسم 4 سال 5 سال آینده پکتیا گردیز رو چگونه میبینین؟ پیامتون به مردم که اینجا نشسته است و کسانی که شما رو میبینن و در کل به پکتیوال چی است؟ مننه جناب چې داسې که یو 4-5 منټه وخت ماته راکول شي تر څو پورې لږ وضاحت د خبرې ته وځي کوشش به وکړو ټول وخت په دغسې خبرو باندې هغه که صرف کړو چې خلکو ذهن سره خلاص شي محترم سادات صاحب پوښتنه د محاکم باره کې وکړله محاکم ته د مراحلو لري او دا 3 محاکم یې د دې دپاره تر څو د مسلمان حقوق ضایع نه سي
او لله الحمد موږ ښه اعتماد پې لرو او هغه د دې په خاطر باندې ماتیږي را ماتیږي چې د مسلمان حق ځای نه شي تر څو ښه ورسیږي. د جهاني صاحب د خبرې په جواب کې چې دغه د غصب د مخنیوي کمیټه چې ده دا یقیني یو حاکمه کمیټه ده، بهترینه کمیټه ده، ښه صلاحیت ورکول شوی ده. البته مشکل په دې کې د پکتیا کادستر ځمکې کادستر سوي نه دي، تثبیت سوي نه دي، بیخي ډېر مشکل په دغه کې ده. الله تعالی دې دغه مشکل دا خاص تم کړی، دا به راشي، د ځمکې به کادستر سي، شخصي به معلومي سي، امارتي به معلومي سي، دا مشکل به ان شاء الله اسانه سي. او ورسره د شهدا او معلولینو لپاره او یا د بعضې اداراتو ته چې هغه ورکول شوي سهمونه دا فوق العاده دي، دا بې له پچې نه تلله، په هغه کې قرعه کشي او سهم کې ضرورت نه و او پاتې سو راتلونکي دا چې لله الحمد د پکتیاوال ټول شاهدان دي چې د پکتیا ولایت د مقام او د وزارت داخلي په هماهنګي او په همکاري موږ په پکتیا ولایت کې په داسې غرو کې لارې جوړې کړلې چې ان شاء الله هلته به تر اوسه موټر سایکل هم نشو اگر کوتاه پیامتون به مردم همدا مختصر وایم چې د موږ د پکتیا ولایت لله الحمد پر لرې پرتو ولسوالیو کې لارې پلچکونه دا ښه آباد کړي دي. په راتلونکي پسرلي کې 28 پروژې د امیر المؤمنین شیخ صاحب له طرف نه 2 سرحدي ولسوالیو ته منظور دي چې په پسرلي کې به ان شاء الله کار پې شروع شي چې په هغې کې د معارف بخش شته، د صحت بخش شته، د ابیاري بخش شته، دا ټول بخشونه به ان شاء الله کار پې کوو. د سرکسازي شته، انکشاف سکتور خصوصي شته او ان شاء الله پکتیاوالو ته دا زیری ورکوم چې په راتلونکي 5 کلو کې موږ ډېر طویل المدت پروژې لرو چې پیشنهادات هم کړي دي، تر شیخ صاحب پورې هغه هم تایید کړي دي. په 5 کلو کې به ان شاء الله موږ د یو مکمل تغییر په حالات کې یو وبوینو. د پکتیا ولی مرستیال ښاغلی نعم الله صلاح الدین، د پکتیا د اقتصاد ریاست رئیس ښاغلی محمد انور راشد، د پکتیا د پوهنې ریاست رئیس عبدالقیوم فاروقی صاحب و همدارنګه د پکتیا قومي مشر حاجی خاونی جهانی تاسو له ګډون څخه مننه کوم دا چې موږ ته مو وقت راکړ او خبرونه که موږ ګډون وکړو. از شما عزیزان بیننده و حضار گرامی بسیار سپاسگزارم از اینکه حضور یافتین و مشکلات و چالش‌هایی که داشتین به گونه مستقیم با مردم در میان گذاشتین و از شما بینندگان عزیزم سپاسگزار تا این دم ما رو همراهی کردین. تا صدای مردم دیگر، خدا نگهدار.